میکانیزم دلیل لپاره وسنجول که دغه حکومتي نظام نشته لري قبیلوي هیڅ شکم دی د یو بل دوګو نمبر دوګو وره دا لازم په دې باندې چې موږ وطن شړوالي دلایم نو تقریبا د رنجیت سنگ په زمانه کې چې کله د بارکزو دلته سرداري وه په پېښور باندې نو زه منه د غاړې د دې رود شولې وریجې شکمې دي نو دای په هغو باندې دا به رنجیت سنگ وسولولي یا بیا رنجیت سنگ شاه شجاع ته د دې غاړې د سیند د شولو وینا کړې وه کولې په ضرورو مننه نو د غاړې دا شولې دا وریجې شکمې وي دا په تاریخ کې یادې پاتې دي به خپل یو خوږ لک لرل اوس سره چې کېږي به یې به تر شوي سره ده لږې لږې کېږي ډیر په لویه پیمانه باندې کېدلې دومره مزه ته کېدلې چې یعنی نورو هیوادونو ته ور دي نه لګول کېدې دا پورا یو انډستریال زون په هغه زمانه کې چې کومه موجود وه او دلته زراعت کروندم پی کېدل او پیداوار په هغه وخت کې ورکول نو دغې په نتیجه کې به خلکو ته دا ډېره ګټه راوتلې په دې اوس وخت کې بیا مخکې لارو تللې دی بیا څومکارو ته بیا د کابل سیند څخه یو کېږي خو دا خو د پښتنو د وسایلو خپل یو بحث دی په خپل ځای باندې یو په زمون څومره شتمني ده زموږ څومره وسایل دي څومره موږ بربادېږي موږ خپلې موضوع له راګرځو چې یا سیاست څه دی قانوني سیاست څه دی او بیا د ځوانانو رول او کردار په اړه کې څه دی څومره دی په اړه کې یعنی خپله برخه خپله ونډه اچولی شي د نړۍ په سر باندې چې انسانان ژوند جوړ کوي نو د ډېر تهذیبي دورو نه دا انسانان راتېر شوي دي ځکه انسان یو وګړی دی یو فرد دی بیا کورنۍ د دننه جوړه شوې ده کلی د دننه جوړ شوی دی بیا خاندان قبیله وجود ته راغلې ده خیر په کې وجود ته راغلی دی بیا خبرونه دي په هغې کې بیا دا هر څه چې موږ رایو کړو د هغې نه بیا اسلام جوړ شوی دی د هر څه نن یو بایل چې موږ په خام باندې ځان وې کو چې ثاني شي زکه کیږي د چې خام هم موږ ورو پیږي دا څومره خبرې چې موږ کوو په دې وخت تاسو دا یو خبره یا ساتي چې زمن د قامیت اواز چې کوم دی یا د قامی سیاست خبره چې کومه ده یا د خپل وطن د وسایلو د ګټې او د تاوان د حقیقتونو نظر خبرول دي نو دا یو خبره هم د اسلام په ضد باندې نه ده دا یو خبره هم د دین په ضد باندې نه ده دا یو خبره هم د جماعت په ضد باندې نه ده ځکه موږ د خام خبره کوو نو خام چې کوم دی یوازې نشته باندې نه ده خام چې کوم دی یوازې استاد نه دی خام دی یوازې شاعر نه دی په دې خبره چې زمونږ سره څوک میشتي څوک زمونږ سره اوسېږي دا د قامیت نه دي داسې ځکه دولس سالن یا نور قومان چې د خام تاریخ کوي هغه ډېر لوی پراخ سینه لري هغه د قامیت تاریخ چې د خام لپاره لازم دا دي چې د دوی ترمنځ یو ژبه شریکه پرته وي ځکه دا ژبه چې کوم ده د یووالي لپاره لاره ده د خام لپاره لازم دا ده چې د دوی یو شریکه جغرافیه وي وطن وي خاوره وي چې خاوره وي نو لکه وطن خو پامې نه دی نو خام خو پامې نه شي جوړېدلی کوردان چې کوم دي کوردان به تاسو اورئ تقریبا د پوپلرو برانه کار په دې ښکته کې دي دا غي جغرافیا درې څلورو هیوادونو تقسیم کړي دي ښکړي دا نو کور څلې په نوم باندې مقاليه دي جوړي نو جغرافیا چې کومه ده خاور هم لري هم د لپاره لازم ده دې سره سره شریک کلتور هم لازم دی د قام د لپاره شریک د ژوند لارې هم لازم دي دا ټیک د لګ لګ پرخونه وای په پریدو کې به یو تړای دی یو کار د لپاره په شینوارو کې ببلی په مومندو کې ببلی په کولو یې ستا پښتونواله چې کوم دا زمونږ شریک ده کلتور زمونږ شریک دی به اسلام مذهب چې کوم دی دا غوړې هم د کلتور برخه ده یعنی کله چې موږ کلتور بیانو کوم تاسو غوړې باندې کار کوي چې کلتور یوازې رباب هم نه دی کلتور یوازې منګیم نه دی کلتور یوازې سندرم نه ده کلتور یوازې شعرم نه دی کلتور چې کوم دی یوازې اجرم نه ده یوازې اقتصادم نه دی په دې ژوند کې چې څه هم موږ کوو دا ټول د کلتور برخه ده ډاکټر سوهیل سے به وایي چې هغه د پښتونوالي ذکر کوي هغه وایي چې جمعات هم زمونږ د کلتور برخه ده جمعات مذهبي عبادتګاه هم زمونږ د کلتور برخه ده څنګه چې اجره ده داسې جمعات هم زمونږ د کلتور برخه ده یعنې تاسو وګورئ ګڼې چې کوم سړی په اجره کې ناستې دا جمعات نه ځي داسې خو پښتون نه وي کنه د پښتون د اسلام سره تړل شوی دی یاد شوی دی نو قامی سیاست د اسلام په ضد کول چې کوم دی دا سیاسي مفکوري دی جوړه شوې حقیقتونه نه لري دا یعنی تاسو وګورئ د تر عبادت اوس هم سیکان د موجودي شایع تیراګ چې کوم دی سیکان د اوس پوری موجودي نو که شرط پښتانا یا د پښتنو قامیت د چا د مذهب په ضد باندې وي نو آیا سیکان به دلته پاتې شوي وي
چې څنګه خپل مسلک سره د خپل مذهب سره د خپل کلتور سره پاتې شوی دی. دا پښتانه هم دومره د ځان خلک دی چې تر اوسه پورې د دنیا تنظیمونه په دې خاوره باندې پاتې شوي. په تاریخ کې د هغې اوږد بحث دی. نو د قانونیت دپاره ب د هغې سره سره د دې خان شریف تهذیب هم پکار دی چې دی تاریخ کې تړل شوي او د دې ټولو دپاسه د خان ترمنځ شریک اقتصاد پکار دی. شریک د تجارت او د سوداګرۍ د ژوند د ګټې وټې لارې پکار دي. نو تاسو ته په دې حواله یو خبره کوم چې د پښتونخوا وطن چې کوم دی هغه باړه ده که هغه ټول خیبر دی که هغه وزیرستان دی که قندهار که هر ځای دی نو دا پښتونخوا وطن شتمن دی په وسایلو باندې د قدرتي شتمنو نه د مارکیټي وسایلو نه د کلتوري وسایلو نه د دې ټولو نه دا وطن ډک دی. نن چې کوم دی دا وطن د لوږې ښکار کړی شوی دی. پښتانه د لوږې ښکار کړی شوی دی. نو د قامیت د جوړښت لپاره اقتصادي جوړښت لازم دی. اقتصادي راکړه ورکړه تاسو که یو حقیقت باندې ځان پوه کوئ د باجوړ نه د وزیرستانه پورې زموږ دا کومه پوله چې د افغانستان سره لګېدلې ده د ډیورنډ د کرښې په نامه چې یادیږي په تاریخي طور باندې د پاکستان نه وړاندې د دور خبره موږ کوو. دا خو اوس دا مسایل پکې رال. نو تقریبا 315 لارې د دې پښتونخوا وطن د پښتنو او د افغانستان د پښتنو د وطن د دې خلکو ترمنځ وي. په دې به پیدل تګ راتګ هم کېدو په دې به تجارتونه هم کېدل. هغه د تجارت لارې د 315 نه راټولې کړی شوې 14 لارې د هغې نه جوړې کړی شوې. چمن پکې راوستل شو انګورو ډپ هغې کېده او خرلاچي د په هغې کې دغه رنګ پاکې غلام خان دی پاکې تری منګل دی پاغې کې تورخم ده پاکې ګوسړۍ ده په مومندو کې باجوړ کې ناواپاس دی ګاښې دی بینچۍ ده په دیر کې دا 14 لارې غټې راټولې کړی شولې. په دې باندې تقریبا 40,000 پښتانه چې کوم دی په دې کرښه په روزګار نیغ په نیغه بره دی تجارت و سار به تلل ماښام به راوښتل واپس که د هغه وخت د اوښانو تجارت و که هغه د کچرو تجارت و که هغه به په شا باندې پیټی ولولډله وړو نو سار به هر پښتون تلو او مازدیګر به دلته خپل د ژوند د سبا د بلې ورځې دپاره روزي ګټله په هغې کې. هغه 14 لارې رالنډې کړی شو په دې وخت کې زموږ د معلوماتو مطابق تقریبا صرف 3 لارې په هغې کې کولاو دي. زه هغه خپل ټکي له رازمه چې د قام دپاره اقتصاد څومره لازم دی. یعنې ګوره که ته سیاست کې که نه سیاست نو سیاست هم د اقتصاد نه بغیر نه کېږي. یا ته که په دې وطن کې ملکي کې که نه نو ملکي هم په غیر د اقتصاد نه نه کېږي. که ته نور بل څه ښه او بد کې په دې وطن کې سماجي کارکون ځان ته وایي هم ستاسې اقتصاد به یې اله به ته کې که مړی ژوندی کې هم ستا شاته د هغې اقتصاد پکار دی د دې هر څه لپاره. نو اقتصاد یا د ګیډې مړښت چې کوم دی دا د ژوند ضرورت دی. زمنګ د قامیت د ماتولو لپاره چې یاره دا پښتانه خپل مسایلو ته پام نشي نو دوه خبرې زمنګ ترمنځ وکړې شي. یو زمنګ اقتصاد د منځ وړل شو پښتونخوا وطن دا د غریبۍ سره ور مخامخ کړی شو. دا ګورې چې چټي عمل نه دی دا دهشتګردي موږ یادو بدمنی موږ یادو ییر یادو چاودنې یادو. یعنی دا پلان شوي خبرې دي. دا زمنګ د دې خاورې نه پیدا دا راتپل شوي دي په دې خاوره کې او نتیجه دغه ده چې اقتصاد دلته کې د منځه لاړ شي. نو نن سبا تاسو وګورئ په تورخم باندې هم په نوم باندې تجارت پاتې شو. د NLC په نامه او په یو شکل او بل شکل باندې مشکلات دومره جوړ شو چې پښتانه خو آزاد خلک دی چې په دې ګیټ رانوځي د پښتون نه تپوس کې هم په دې وړې خړه راځي چې ولې زمانه تپوس کوي او چې بیا ورته تا ټوپک شپېلۍ هم نیولی او دا وایي چې مه راځه او کله پاسپورټ راوړه او کله ویزه راوړه نو بس پښتون څادر څنډي هندوستان ته ځي وی پرېږده دا وطن نور د شپو نه ووتلو. نو دا خبرې زموږ دې وطن ته راوړل شولې زموږ اقتصاد پکې مات شو. دویمه ستونزه په دې وطن کې دا راوړل شوله چې پښتو او اسلام دا د یو بل په ضد باندې ودرول شو. پښتون او ملا دا د یو بل سره په مورچه کې کېنول شو. خو که تاریخ د موږ ځو یا موږ د قام خبره کوو یا موږ د لښکر خبره کوو نو ولی خان لیکلی دي په خپل کتاب کې د هغې نه یو درنه حواله زموږ سره نشي کېدلی. ولی خان وایي چې کله باچا خان سیاست شروع کول او هغه په دې چاپریال نظر واچو چې یاره د دې خاورې د ازادۍ خبره د کم ځای نه کېدلی شي یا د دې خپل قام خبره زره کم ځای نه کولی شم. نو ولی خان لیکي چې باچا خان دوه ځای نه ولیده چې خبره پکې کېدله پښتانه راغونډېدل غوږ یې کېښودو یو حجره و بل جومات و. نو باچا خان حجرې له هم لاړې او جومات له هم لاړې. په حجره کې خپله مقدمه وړاندې کړه د قام او جومات ته هم لاړې. نو جومات ته د جومات د مؤثر کېدو لپاره لاړې د شیخ الهند خواله
بقیده لی که بچه هنچه در شیخ خلین سمال اسنیوا وکلالا او داقه در اسنیوی مطابق بچه خانوی ما چیله تیرکلا پا باجه وڑکی پا یو جماعت کی بیه مولانا فضل محمود مخفی سیب چکم ده یستر د پختون د جدید نشنالیزم بانی شو تمن ویلی شو نو بچه خانوی چی ما د مولانا فضل محمود مخفی نه د قام پرستی در سیزده کرده ده یعنی دا خبره چې من کو کنه چې څوک وای غره قام مې یاد وای قام پرستی شرک دی قام پرستی ګناه ده وطن پرستی ګناه ده یعنی دا د اسلام دعوت نه دی د اسلام تعلیم نه دی قام قامیت دا درس نه در کوي چې په بل قام باندې تور وخیجا په بل وطن ور وخیجا قام قامیت تا تر د خپل وطن د ژغورنې خبره کوي د خپل وسایل خبره ده کوي د دې د تحفظ خبره ده کوي د بچاو خبره ده کوي نو چرته هم دغه قامیت د اسلام په ضد باندې نه دی ځکه چې کله من قران ته ګورو نو تقریبا 240 کرته د قام ټکی قران په خپل باندې کارولې دی هر پیغمبر چې الله تعالی وایي ما را لېګلې او ما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه هر پیغمبر ما د قام په جبه باندې را لېګلې دی ځکه قام ته خبره کولو کنه دا من چې وایو نن سبا چې به د پښتو د نصاب جبه ولې نه ده یعنی زما ماشوم چې کوم دی پښتون دی مور پلاری پختون دی کلتوری پختون دی چې کله د 15 کالو په عمر کې دا سکول ته خوینځي ته ځي نو د په دې ذهني دغه کې چې کوم دی کمپیوټر کې 3000 الفاظ د پختو ستور شوی دی او چې کله لاړ شي نو هلته د نصاب د قام جبه نشته دی نو په کور کې لیلې چې دا چرګه ده هلته وایي دا مرغي ده په کور کې لیلې چې یاره دا چیلۍ ده هلته وایي دا بکري ده په کور کې د مور پلار نه اورېدلې چې دا کټ دی هلته وایي چارپایي ده نو د دې ماشوم د ذهني دغه چې کوم دی د صلاحیت دره کشمکش سره مخامخ شي ځکه د پښتنو ماشومانو استعداد صلاحیتونه هم په شا باندې لاړ او زمنګ د تعلیم کچه هم ولویدله نو کله چې موږ مذهب او قامیت د یو بل سره متضاد کو نو د قام د جبه مقدمه موږ به عدالت وبیلله چې کله موږ د جبه او د نصاب مقدمه وبیلله نو دغه په نتیجه کې ستاد ماشوم چې کوم دی د خپل خاورې د خپل کلتور نه هم لري وتلو دغه چې کله یو سړی د قام د وطن مسائل پیژني خو چر تر شلو 15 شوکالو نه پس د غزي هندي طرف تر راګرځي کنه نو د قامیت د لپاره لازم تو کې چې کوم دی د اقتصاد دی اقتصاد په دې باندې ځان پوي کوي دا باړه چې کوم وکنه په یو وخت کې د اقتصاد مرکز او د مارکیټونه به آبادو چاته څه تکلیف پدې کې لکه دا باړه ولې ورانه کړې شوله د دې لپاره ورانه کړې شي د دې وطن د پښتنو د اقتصاد د مين نه لاړ شي نو که چرته د وطن د پښتنو اقتصاد ژوندې وي او نن سیاست هم راغلی وي نو په دې باړه کې تاسو دا یاد لرئ چې اته 90% پښتانه د بر قامیت د سیاست سره ولاړ وي او نن نه د چا په وخت قام لګي نه سیاست لګي نه وطن لګي نه کلتور نه وسایل ځکه چې هغه غریب اول د خپل اقتصاد غم راخیستی دی د دې غم راخیستی دی چې زه د خپل کور وساتم دا کلی وساتم نو موږ چې کله قام را جوړو نو موږ له به اقتصاد هم ګټلی د هغې لپاره بیا زمنګ سره په دې وخت کې مشکلات دي ریاستونه دي په هغه کې مشکلات جوړ کړل خو یو مثال زمنګ سره په دنیا کې شته چې په دې وخت کې د بل چا ساغه نشي کېدلې یورپیون یان وتوي د ویشنا یو کم د شملکونه په هغه کې را یو دي قانون مختلف دي جبې مختلفې دي کلتورونه مختلف دي خو ټول دغه چې کم دي یورپیون یان ویشملکونه دا فری ویزه ګرځول شوې دي یعنی د ټول ریاستونو ترمن د ویزې شتون نشته دی پاسپورت خاړول ګوري دی یو بل نه نو کنه نه یو سړی په پولند کې دی بل ورځغه جرمنی ته ډاډه تللې شي که تجارت کوي هم کولې شي نو موږ دا وایو چې د قامیت د مقدمه د چا د ریاست په ضد باندې نه ده د دې نه د خلک یریږي نه او دا د خپل قام حق دی د خپل قام د بقا سوال دی نو د قام د بقا سوال چې راځي نو دا غینه پس د ریاست بقا د غی خواته به راځي او چې یو قام په یو ریاست کې خوار دی نو دا ریاست په بقا باندې به سو کی ځکه چې په خپل ته په کې ژوند نشي تیرولې ستا ژوند نه مشکلات او سمخ دی رټول قام ستونزې دا غي وړاندې دي د حل لارې وته نشته دی نو ریاست دا سیاسي اکایي ده ریاستونه جوړیږي هم ماتیږي هم نوې مرضی غټیږي وړیږي هم په 1991 کې سوویتیون یو سیسار یو لوی دنیا راګیره و 15 هیوادونه چې کوم دی په یو میاشت کې د مین دلاړ نوی نوی هیوادونه دغه په وجود کېرال او اصل وجود چې کوم دی د قام دی قام ماتیږي نه دا یاد لري قام ختميږي نه قام ماتیږي نه البته ستونزې راتللی شي مشکلات راتللی شي خو د دې مشکلات او مقابله چې کله قام کوي نو د دې لپاره لار سیاست دی که په سیاست باندې یو قام پو یو دا په دې وخت کې ځان بچ کولی شي ورته تاسو ګورئ په دې ځنګلو کې
زناور چې کوم دی زمره ډیر قوی دی اتی پکې ډیر قوی دی دا غن نور قوی هي زناور شته دی خو دا ټول د انسان په مقابله کې ناکام دی انسان په زور ور دی ذکر دی انسان سره عقل دی د سر تدبیر ور سره دی نو من چې کله د سیاست خبره کوم د قام د پاره ځکه لازم بولو چې د مذهب د سیاسي استعمال په وجبانی پښتانه غیر سیاسي کړی شوې دي نو زمون مقدمه دا رقامي مقدمه زمون دا ده چې موږ دا نه وایو چې را ټول پښتانه دی راشو په نېشنل ګون کې دی راځه مشیدا کیږي نه ټول خلکو پښتانه نه دی په دې ګون کې کنه البته موږ د قام په بنیاد باندې یو کېدلې شو نو کې یو سړی ډاکټر دی ډاکټری دی موږ په خپل ځای کې کوي خو دا دی پښتون ډاکټر شي یو سړی کاروباری دی دا دی کار روزګار کوي خو دا دی پښتون سوداګر شي پختون سوداګر دی شیدا یو سړی وکیل دی وکالت دی په خپل ځای کې قیادت نه اخلي څوک او داری پختون وکیل شي یو سړی ادیب دی شاعر دی شاعری ادب داری چیړي خو به داری پختون شاعر شي زمون سره نو په دغه وخت کې د سیاست سره زمون د ادب اړیکه هم به ټچکیږي دا لازم ده ځکه موږ د ادیبانو په حواله باندې دا ډېر لکه واضح هوايو په کاردار شي په دې خبره زمون من یو بل پوی کو دا شور منګه خور کو چې ادب د سیاست نه نشي جدا کېدلې کم سړی چې وای چې یاره زه شاعرم زادی بیم خو زه غیر سیاسي ما نو ته پوه شې چې رد د دې ادب سره هم اړیکه کمزورې ده ځکه ادب څه دی ادب د ژوند ته تنقیدی نظر دی د ژوند خیا او بدی معلومه ول دی او سیاست چې کم دی د ژوند د پیسلو نوم دی نو د سیاست تعبیرونه هډیر کیږي تقریبا 200 تعریفونه د سیاست په حواله باندې شوې دي او ادیب د سیاست نه کټ کول دا وطن دا ولس دا ټولنه غیر سیاسي کول دي دا غټه بدبختی د زمونږه ځکه دا غي یو مثال زه تر کومه چې څنګه یو ادیب غیر سیاسي پاتې کیدلی شي د تیرا زنګلې وسوځیدلې د تیرا کورونه د تیرا جنت وطن په لمبو باندې بدل شو باړه وران شو مارکیټونه وران شو او یو ادیب شاعر په دې وطن کې ژوند کوي دا ارڅینی وسباله چې دا ادب تخلیق کوي شعر لیکي دا غزل لیکي دا نثر لیکي نو دا به دراجګال د زنګلونو ذکر نه کوي دا به د وطن د لمبو ذکر نه کوي دا به د وطن د ورانو مارکیټونو ذکر نه کوي دا به د وزیرستان نه د باجوړ پورې پر ټول پښتونخوا وطن کې د المیو ذکر نه کوي لکه دا ممکن کیدلی شي نشي ممکن ځکه چې د دې سیاسي بدبختو اثر ډایرک په دې ادیب باندې هم پراته دي د ادیب هم پکې نسمن دي یعنی که دا وطن آباد شو کنه دا موږ چې وایو چې بای تاسو په جمعات کې خلک پوي کوي تاسو په مدرسه کې خلک پوي کوي یو دا وته وای چې که دا وطن آباد او نمولا سبب په کې ټولو نه ښه آبادی ته د یورپ جمعاتونه وینه کنه په یورپ کې جمعاتونه دي ته د یورپ ګرجی وینه جنتونه دي په دې دنیا باندې ځکه وطن آباد دی نو دا غي چرچ آباد دی چرچ آباد دی نو دا غي پادری هم پکې آباد دی او چې ستا وطن روان دی ستا قام روان دی نو ستا جمعات هم پکې روان دی ستا ملاسب پکې هم نسمن دی ستا مدرسه هم په چاندو روانه ده لکه مدرسې په دې وخت کې څوک په چاندو چلی دا خو د ریاست ذمہ‌واری دی دا غیر لپاره د ریاست وجود شته ټیکسونه علي زمنګ نه د تعلیم ذمہ‌واری دا په غاړه ده هم موږ نن په سرک باندې خیر ټولو د دې لپاره د خپل دین لپاره یعنی معنی دار چې دا قام موږ بدبختو ته غرزولې نو ځکه قامی مقدمه چې کوم ده د اسلام په ضد باندې ده د حقوق خبره ده که ملاسب که په منبر باندې خبره کوي نو هغه ته ډاډه دا وایي چې مولانا صاحب کته د برما خبره کې ام ډیر خدای مظلومان دي مرګري د کشمیر خبره کې ام مرګري د نړۍ د بل قام خبره کې ام مرګري د خپل خاورې مالکان دي ور د خپل قام ذکر هم کوي د خپل قام مهر او د حقوق خبره ده دا د اسلام په ضد باندې نه ده سیپورامان سلیم وایي کنه وې سلیم سم د کړه غزل شریتا لکه پکې ذکر د خپل قام کوي ینه د خپل قام ذکر پتا چا بن کړی دی دا رقامیت غو خپل پیغمبر په خپل کړی ویل زه عربی ما زه قریشی ما زمانه سب معلوم دی دا در مسلمان معلوم دی نو جګړه د پښتو د اسلام په منځ کې نه ده دا واوري پاک واوري په دې خلک پوی کوي جګړه په دې وطن کې سیاسي د سیاسي مقصدونو لپاره جوړه کړی شوی په هغه کې ستا کلچر هم ټارګټ دی ځکه کلچر چې کوم دی دا موثر جواب دی د يرغل په مقابله کې د استعمار په ضد باندې د دې کلچر په زور به ته ودرېدل شي ستا ادب هم پاغې کې ټارګټ دی ستا جبه هم پاغې کې مات را او ستا قامیت هم پاغې کې مات دی نو قامیت چې موږ راپورته کوو نو ادب به د سیاست سره تړو یعنی شاعر به زمنګ سیاسي کیږي شاعر به زمنګ ادیب به زمنګ سیاسي کیږي به د سیاست نه موږ دا مان نه لالو غره چې یار یو شاعر او ادیب دی په نېشنل پارټۍ کې یا ار یو دی دا وایي چې یار زه د بچاهان مرکز رکن دي شمه
ګوندی کېدل و ته موږ نه وایو بلکې موږ قامی کېدل وایو هغه ته چې کله د قام خبرې چې دا ادیب قامی خبره کوي د خپل غږ په ذریعه باندې د خپل لیک په ذریعه باندې نو چې کله دغه د قامیت مقدمه خوره شي سوداګر هم موږ د دې قام د لښکر برخه کو تاجران هم کو استادان هم کو وکیلان هم کو دغه رنګې د ژوند جواز سره تړلي هر یو ټولنې ته موږ اواز ورسو نو تاسو دا یاد لرئ چې دا پښتانه د دې پښتنو دا د وطن چې کوم دی لس کاله که چا پرېښودله که نه نو دا د نړۍ د هر قام نه مخکې تللی شي پښتنو ته مارشل نیشن ویلی کېږي دا مبارز خلک دی دا مبارز خلک دی ګوره که دا څومره جګړه په دې وطن تیره شوه که نه او دا باړه چې کوم دی په ګولو کې سره او په غرغنډو کې وسوځېدله که بل قام دلته آباد وی نو د هندوستان نه به هم پسې وسه اوښتې وي خو دا قام نن هم دلته پروت دی د دې حالاتو مقابله وکړه خو که لږ نور موږ چا پرېښودلو حقوق هم ترلاسه کړه سیاست هم ترلاسه کړو په دې ځان پوه شو چې بای دا وطن زموږ نه ولې ورانول شي یا دا وطن موږ په خپلو لاسونو ولې ورانوو دلته ګورې بل څوک نه راځي د غلطو غلطو لپاره تاسو ګورئ په دې سماجي رسانو سوشل میډیا کله د قام خبره وشي نو یو پښتون بل پښتون ته کنځلې کوي یو ځوان د بل ځوان جوابونه کوي پنجابی کنځلې نه کوي پښتون ته دا پښتون یو بل ته پخپله باندې لګیا دی یو بل کنځو مونږه دا څه چې زموږ د قامي مقدمې سه او د سیاست سه اړیکه ماته شوې ده اړیکه هم ختمه شوې ده سیاست تقدس دی مقدسوالی دی د عربۍ ټکی دی په بنیادي طور باندې سیاست او د سیاست معنی د اصلاح راوستل خیر راوستل بیا دا خیر چې کوم دی د ځان دپاره هم دی د ولس دپاره هم دی د ټولنې دپاره دی او د ټولې ډړۍ دپاره دی نو ګوره قامي مقدمه دا بشر دوستي هم ده د انسانیت سره مینه ده که زموږ په دې خاوره زموږ سه هر څوک اوسیږي نو د هغوی سره زموږ ورورولي ده نو دغه سیاست چې موږ کله ولس ته رسوو نو د هغوی په نتیجه کې قامي سیاست به زموږ مخې ته راځي قامي سیاست بیا څه دی یا قامي مبارزه موږ څه ته وایو نو جین شارپ یو لیکوال دی هغه وایي چې قامي مبارزه دا ده چې ستا په وطن کې کوم مسایل دي د کلتور په حواله د سیاست په حواله د اقتصاد په حواله ټولنه په هغې کې پرته ده نو دغه مسایلو ته د حل لاره رایستل دا قامي مبارزه ده بس دا قامي مبارزه ده دا که په هر شکل باندې څوک کوي دا د دې قام برخه ده بی یو سړی دا ستا وطن غلام کړی دی استعمار دی غاصب دی محکوم کړی دی دا وطن اغه وسیلې چې دا ستا وطن په مات کړی دی اغه دا غینه کټ کول او ماتول دا قامی مبارزه ده لکه مونږ وایو غنه چې بای دا ولس دي ځان سیاسي کی یعنی دا ذهنیت د نور ختم شي چې زما سره اوټ راسه دی او دا به زه په 5000 روپۍ باندې خرڅوم دا ذهنیت به نور ختمول غواړي چې را چا خډوړی وکړه پسانې حلال کړلو دا اوټ به زه غل ورکوم دا د اقام امانت دی د قام په شکل باندې استعمالول پکار دی د قام د حقوق و مقدمه حاصلول غواړي او دا هر څه کېږي د عدم تشدد په لاره باندې نو عدم تشدد چې کوم دی دا کمزوري نه ده دا بېغیرتي نه ده دا په شا باندې تګ نه دی دا د مقابل او د ظالم په مقابله کې ودرېدل دي دا ودرېدل دومره زور لري چې په دې وخت کې توپ او راکټ ټینک دومره زور نه لري تاسو په دې باړه کې ګورئ څو سیاسي خبرې وکئ تاسو پته ولګي چې څومره د دې سیاسي خبرې زور دی یا تاسو یې کوئ لګې وی د نثر او د غزل او د شعر په ژبه کې او تاسو ته پته لګي چې کوم سړی خبرو کې دا څومره زور لري نو وزن چې کوم دی دا په قامي خبره کې دی او که چېرته اسې تبصیرې کوو نو دوه ګنټې په جومات کې تقریر وکړو د چا په غوږ به نه لګي د جومات نه یو سړی راووت وایي ملا صاحب یو ګنټه څه ویل حرام شکه یوه خبره ایزدی په یو غوږ یې اورېدلی په بل وتلی ځکه خبرې وزنی نه وي په هغې کې د دې خاورې ذکر نه وي د دې قام د وسایلو د مسایلو ذکر په هغې کې نه وي د دې سره تړلې کومه خبره موږ رالنډو بیا که کوم سوالونه پوښتنې کوم د ملګرو کول غواړي هغه به وکړي د پاکستان چې څومره هم وګړي دي او بیا موږ راځو د پښتونخوا یا د پښتنو خبره کوو په دې خپله خاوره جغرافیه کې نو زموږ څومره هم آبادي چې کومه ده تقریبا 60% وګړي زموږ د ځوانان دي یعنی غالبا آبادی طبقه چې کومه ده دا د ځوانانو ده خو په دې کې چې کمی څېړنې شوې دي د دې نو ضلعو په حواله په نوره صوبه کې هم شته نو د شلو نه د 15 شرحه پورې دا زموږ ځوانان تعلیم یافته دي یعنی سوچ تاسو وکئ تقریبا 15-80 ځوانان زموږ د تعلیم نه لري دي نو ګوره بنیاد دلته وخوځېدلو چې کله ستا غالبه طبقه د ځوان کل چې کوم ده د قام د تعلیم نه لري شوله نو دا د سیاست نه کټ شوله چې رړی ته غریب ولاړی نو سیاست خو نه ایزده کېږي هلته که نه بیا چې د سیاست نه کټ شوله د هغې په نتیجه کې دا د قام د
کار اندام هم نشو بیکار اندام هم وگرزیدلو. زکه د دې لپاره چې ځوانان سیاسي نشي تعلیم یافته نشي نو په تعلیمي ادارو کې چې کوم دی په سیاسي یونینونو باندې په سیاسي ټولنو بندیز باقاعده لګولی شوی و. په 1903 کې ضیاءالحق ولګو بیا نظر بټو ختم کو، په 93 کې بیا راوسو، په 2008 کې بیا ختم کړلو، خو بیا مسعملا هغه بندیز ناپیز دی. یعنی ستا په یونیورسټۍ کې ستا په پوهنتون کې په یو عمل باندې پابندی نشته، خو صرف په سیاست باندې پابندی ده. دا سیاست بدنام کړی شوی دی. لکه پښتانه وایي که نه، یاره وایي سیاست به راسنه کې، یو وایي پلاني وسه سیاست وکړو. نو ګوره دا وجه څه ده چې د سیاست په مفهوم باندې موږ ولس نه دی پوه کړی، موږ ولس ته نه یې تلي. د ولس په منځ کې زموږ مقدمه هغه شان نه ده تلی چې څنګه په کار وه. لکه مخکې استاد یې خبره وکړله چې بای خلق خبر نه دی. نو کله وایي چې ته یو عمل کې قامی عمل کې، ته به دې ته ګورې چې په مقابل کې عمل څومره روان دی، بل سړی څومره کار کوي. نو که ستا دا مقابله د سیاسي عمل دا مقابل په لور مقابل کې کمزوری، ته پوه شه چې تا کار نه دی کړی. نو دا حقیقت به موږ ټول منو چې موږ کار نه دی کړی، یا ډیر کم منګه کړی دی، یا ډیر لږ منګه کړی دی. نو خاص به زمونږ دی چې دا د شعور عمل، دا د سیاست عمل دا خورول غواړي. نو سیاست دا کنزله ګرځول شوې ده. دا غیر پر عملی کار داسې وشو په دې ریاست کې چې په سیاست کې هغه خلک راوستل شو چې هغه غلاګانې کړي دي، هغه د قام مالونه پټ کړي دي، هغه ټول عمر دروغ ویلي، نو هغه د سیاست لیډر کړلو، یا هغه چې کوم دی د ملک بالادس خلک شولو. نو ولس خو چې کوم دی هغه خلکو ته ګوري، لکه دا غونه ذهني هغه پختګي اخلي. نو چې کله ګوري چې یاره دا خو غټ غل دی، خاین دی، او داره د ملک سیاسي لیډر دی، یا زما د علاقې سیاسي لیډر دی، نو په نتیجه کې بدنامي سیاست ته راله. خو دا شعور پوخ شوی نه دی د یخ نه، ځکه په دې وخت کې ځینې مشرانو ته به پته وي د 1999 نه وړاندې زموږ دا قبایلي سیمې چې کمې وي، نو دلته عام ووټ نه و. یعنې خاص خاص ملکانو هغوی به دا ووټ استعمالولو، د عام ولس بالغ نه ګڼل کېدلو، د دې د رایې څه اهمیت نه و په هغې کې. نو د هغې په نتیجه کې سیاسي عمل لاندې کمزوری شوی دی. نو ګورئ نن هم زموږ دا وطن، دا سیمه، دا نوې ضلع د پښتونخوا دا د ډېرو مسایلو څخه ښکار دي، مخامخ دي، عملا مخامخ دي. یو جګړه ختمیږي، بله جګړه په موږ مسلط کیږي. خو زموږ سوچ بدای چې دا لږ لږ اواز موږ مؤثر کو، دا راغونډ کو، دا خور کو، ټول عمر په قانونو کې ټول خلک سل په سله په یو سوچ باندې نه راغونډېږي، خو غالبه طبقه کم از کم دې ته راوستل غواړي. نو د ځوانانو په شعور باندې ودرول او په سیاست باندې پویول او د سیاست څخه ودرول لا لازم دي. د پښتونخوا دا نوې ضلع چې کومې دي، د ځوانانو په حواله دومره ټیلنټ دی دلته په ځوانانو کې چې کوم دا اوس تاسو اواز اورئ که نه، دلته د قامي غورځنګ یا د قامي مبارزې، نو په دې دا ځان پوه کوئ چې ګورئ دا اچانک دلته نه دی راپیدا. دا هم د دې باچا خان بابا د فکر برکت دی چې دا په دې خاوره کې پروت و، د هغې د نتیجې په شکل کې دا اواز راوتلی دی. عدم تشدد چا پیژاندو په دې خاوره؟ خو د عدم تشدد بنیاد خو په 1900 کې باچا خانی کې دی. نو چې کله د قامیت مقدمه زمونږ راځي، نو جدید نشنالیزم د پښتون جدید نشنالیزم په حواله باندې، نو د هغې بنیاد بنسټګر دا باچا خان دی په دې خاوره باندې په تحریکي او تنظیمي شکل کې. هغه قامی مقدمه را روانه وه، دې پیړۍ دې زمانې ته را رسېدلې ده. نو دلته چې د اواز مؤثر شو، قامیت مخې ته رالی، د قامیت غږ مخې ته رالی، او د هغې په نتیجه کې د عدم تشدد او د سیاست د اواز خور شو، غالب شو. نن هم درنې پرلتونه کیږي که نه، که دا سیاسي سوچ نه وي، دا د باچا خان فکر نه وي په دې خاوره کې، نو نن به په دې وطن کې چا غږ نه شوی کوو. نن به هم سل پاټکه په دې باړه کې لګېدلی وي، خو دا اواز به ګورئ موږ د تاریخ نه نه کټ کوو. دا یو دم نه دی راپیدا، دا په دې خاوره کې کار شوی او راروان و. خو کار داسې چې قامي بدلونونه دا ډېره زمانه لي. امید صاحب تقریبا د قامي غورځنګونو د کامیابۍ په حواله د 40 کاله نه واله تر 300 کاله پورې زمانې پکاري. یعنی موږ اکثر د نتیجې دغه ډېر زر غواړو که نه، چې بای موږ څه وکړو، وړم وچاودو، دا موشو، دا وشو، د باچا خان هم وچاودلو، موږ به کار نه پرېږدو. کیدای شي زموږ په پیړۍ کې خبره سرته ونه رسي، خو بلې پیړۍ ته خو به موږ څه اسانۍ راوستي که نه. خو که زموږ نه وړاندې لږ کار شوی، وړاندې لږ نن به موږ ته اسانه وي. یو پیړۍ دوه به قرباني ورکوي خامخا وطن چې ته جوړې. دا یورپ تاسو ګورئ که نه، مغرب، د هغې تاریخ وګورئ. نو په 15مه پیړۍ کې چې کوم دی، د یورپ په دې کوڅو کې به د ځناورو د څارو خوشایان پراته و، ګندګینې به پراتې وي. دویم اووم هفتم دغه چې ورته ویلی کېږي جاج، د هغې د سیمې چې کوم باچاو، نو په هغه په دې وجه کوپر د پتوه لګېدلې وه چې ډېر مسلمانان هم شان لامبي.
دومره په جهالت او تیارو کې پراته وو. څلور پنځه سوه کاله هغوی مزل کړی، نن سپومۍ ته یا مریخ ته هغوی روان دي. نو د قانونو مزل لږ وخلي، د هغې دپاره لږ ټیم پکاري، خو کردار ادا کول پکاري. د خپلې نظریې نه په شا کېدل نه پکار، مایوسي نه پکار، ستړي کېدل نه پکار، او د قامي کار سره کمیټمنټ پکار دی. تختیدل را تختیدل، پریښودل، ستومانه کېدل یا په ولس کې مایوسي خورول، دا د سیاسي پختګۍ دلیل نه چې دا مونږ وینو. دا خاموالی په ذهن کې پکار دار چې مونږ سیاست ته خلک راټول کو، د سیاست په معنا باندې مونږ ولس پوه کو، او د هغوی سره سره د دې وطن چې کومې ستونزې دي، کم مسایل او وسایل دي، وسایلو باندې مونږ ولس پوه کو. د دنیا مادنیا زمونږ سره په دې خاوره کې پراته دي، وګورې په وسایلو باندې زمونږ اختیار نشته دي. په تیر وخت کې د اباسین دا کم سین چې راروان دی په دې پښتونخوا کې که نه، نو په پنځه نوي کې په دې یو سروې کینیډین اوپر هم کړی وه چې صرف په اباسین باندې پنځه څلوېښت زره دغه چې کوم دی میگاواټ بجلی برېښنا دا جوړېدلی شي په یو اباسین باندې. د ټولې پښتونخوا لګښت چې کوم دی دا دریش نیم سوه میگاواټه دی. یو میگاواټ دا پنځه اتیا لکه ډالره دا شتمني ده، دا اساسه ده. یو میگاواټ چې کوم دی پښتونخوا وطن چې کوم دی د شپږ سوه اته زره او اته شپته میگاواټه نه زیاته بجلی پیدا کوي، څه کم اووه زره میگاواټه. واپس زمن چې کوم صنعتونه دي دلته په دې پښتونخوا کې چې کوم انډسټریل زونونه دي، نو دې ته صرف څلور شپېته میگاواټه بجلی ورکول شي. د پنجاب چې کوم صنعتي زونونه دي، نو هغې ته اته زره میگاواټه بجلی ورکول شي. نو د هغې نتیجه داره چې د اباسین په غاړه باندې زمونږ د سرو زرو په شان ځمکې پرتې دي، خو د اباسین په غاړه باندې هم پښتانه د باران سوال کوي، خدای باران وکړي. د اباسین په غاړه باندې اویا فیصده برخه د پښتنو د ځمکې دا شاړه پرته ده. د غازی برو ته په شکل کې ثابت زمونږ د اباسین د شکل رخ واړولو، یعنی چراغ صاحب قانوني طور د نړیوال قانون مطابق د یو سین رخ اړول چې دی، دا یو نړیوال جرم دی، انټرنیشنل جرم کې دا راځي. خو د غازی برو ته په شکل کې پنجاب ته اوبه پاس کولې، زمونږ اباسین چې کوم دی دا ټول د مینده لاړې. نور د دنیا مقدمات دي. د تعلیم په شکل کې چې کومه اتلسمه آئینی ترمیم شوی دی، نو په دې کې دا باقاعده فیصله شوې ده، ختمه شوې ده، چې د تعلیم او د نصاب یعنی طریقه کار دا به صوبه په خپله باندې جوړوي. خو نن د آئین د پاسه هغه چې کوم دی مرکز ته وړل شوې ده، د یو نظامي تعلیم خبره کیږي. لکه یو نظامي تعلیم ته څنګه راولې؟ په هندوستان کې یو ویشت ژبې قامي ژبې هغه ګرځولې دي. د هندو د دشمنۍ خبره کوو، د هغه په ضد خبره کوو که نه؟ لکه هر څه کې هغه یادو. نو په کار داره چې دلته هم د دې قانونو ژبې اردو چې کوم ده، دا صرف د څلور فیصده خلکو ژبه ده. مونږ د اردو سره تعصب نه لرو، نه د انګریزۍ سره. هره ژبه دې مونږ وایي دا قام یاده کړي، هره ژبه دې دا ولس زده کړي، خو د خپلې ژبې په قیمت باندې نه. پښتو ژبه دا صلاحیت لري چې د نړۍ د هر ساینس ژبه شي، ده د نړۍ د هر نصاب ژبه شي، ده د نړۍ د هر یو علم ژبه شي. پښتو دا توان لري، ځکه څلور څلوېښت توري دي، یا ځینې پوهان څلور پنځوس یا دی. نو د پښتنو د وکل ساوند چې کوم دی، د مخارج د تالو دا څنډه چې کوم ده، دا قدرت داسې پیدا کړی، د دنیا هر ټکی دی ادا کولی شي. تاسو ګورئ عربیان چې کله پاکستان وایي پاکستان ورته یادوي، واشنګټن چې یادوي واشنګټن دي جوړ کړي، ټول نومونه ګډوډ کړي. نو دا پښتانه چې څنګه په دې تهذیب کې تاریخي دي، په تهذیب کې لرغونی دي، په ژبې کې هم لرغونی دي، د نړۍ په سر هر یو ټکی دی په اسانۍ ادا کولی شي. چې هر یو ټکی ادا کولی شي، نو د هر علم استعداد هم لري. خو شرط ولا دا دی چې قام جوړول دي، او بیا دا قام د سیاست سره تړل دي، د سیاست په معنی باندې پوهه کول دي، او د هغې سره سره ځوانانو کې کردار جوړول دي. د ځوانانو کردار سازي ده په دې کې. نو د ځوانانو د کردار سازۍ لپاره د استادانو ناستی، د استادانو مجلسونه مهم دي، ځکه ډېر په ادب سره مونږ وایو زمونږ استادان لکه د دې ښې تنخواګانې هم شته دی، ماشاءالله ښه په روزګار هم دي. خو ګورې د قام د وطن د فکر نه نوي سلنه زمونږ دا طبقه جدا ده، لرې ده، پوهه نه ده په دې باندې. که ځوان استاد زمونږ په ځوان باندې خواري وکړه په سکول کې، تاسو دا یاد لرئ، دا ځوان بهترین ډاکټر به مي، بهترین انجینیر به مي، د بېروزګارۍ نه به وځي. پنځه سلنه برخه زمونږ تعلیم یافته ده، دا به اتیا سلنه شي. سریلانکا چې کوم دی، او ډېر پسمانده ملک دی، او نه نوي سلنه برخه د هغې تعلیم یافته ده. زمونږ نه هم ډېر غریب دی، قدرتي وسایل هم پکې نشته دی، خو تعلیم چې کوم دی که نه، دا جرأت غواړي، دا د ولس پوهول غواړي. ډېره مننه ستاسو.